السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله خيستا وهذا ديسمبر بدويم تاريخ ماني ودس يا والا كذا يس باورني كي شي بكندا كي وبفون بيكي دس يا وا شي غادي بديسمبر كي دي دس يا وا لك بلاس دوا ودريا ولا كيس باور نرازي خلق شي دا وادي دس خيستا واي غير مزدار وا یا زره په تازه فرش ایر هوا لګی باد لګی خمزیدار خون کيره مس واور دل د ضرورت نه چې واور وشي واور سره دل ته ډیر آبادی نه واور خود دې دې پارا باندې د پارا ده پېښه دل ته جون چې دې الحمدلله واور سره دا غدې لکه دی کال کې ډېر یو عجیبه دغه دی چې دونه وخت کې اوسه پورې واوره نشته دلته. دا یو عجیب دی که نه هلته خو زیاتره واوره کېږي لکه ډېره واوره کېږي او ورو جمع لا پاتې دی. جمع خو به لا وروسته انشاءالله بیا شروع کېږي. می ته خلا څو میشتي پرتی اخوس او شو چا واخسته شله ډیره مزیدار او الحمدلله یا بار تب کې راوځي خون ونه خو بالکل تلی یار سی بریخي فانه مانی دي تلی دي اور ونه کې سو فانه مانی پاتې نه دي. زبردست جمع دي الله په خیر تیر کې خو مزیدار خون کې جواب کی خی موسم خی مزیدار زم دا پہلے ویڈیو جوڑو مخبل یوٹیوب چینل دا پارا دا یوٹیوب چینل میں جوڑ کا سی خپل ساتھی رہی دا پارا گورو چی ملگر خوخ کی ہو ویڈیو گانا تا کامنٹ راو لی چینل ہم سبسکرائب کی پیشو یا د دې چې کناډا او دلته چې اوسېږو جون باره کې به معلومات درکوو یا کله په چرته په چکر لاړ شو هغې ځینې به ویډیوګانې پکې انشاءالله اپلوډ کوو چې تاسو هم ترې خوند اخلئ او موږ هم تشویقېږو نو ستاسو همکاري به وي چې زموږ هم تشویق کوئ کامنټونه رالېږئ او پېښ وي نو فعله پہلے ویڈیو چھوڑو ماں اول نہ خوبا اس دونوں بلا دم نہیں غلطی نہیں بم پکی کہ دیش ویڈیو گان زموں گا دونوں خد اگر نہ بولنے لری خوب بیم داغ ساحد مثال پاک یا کھلے وا زید چچر تو چیز وسیع گم دی کچھ سکی از وسیع گم تاس تب ان شاء اللہ دا سے خستہ خستہ ویڈیو گانے خخ زینہ درخیم کاناډا نه چې کله یا بار ته وځو ښار نه بل ښار ته لاړ شو افغانستان ته انشاءالله چکر وو د هغې ځینې ویډیوګانې نو دا یوټیوب یو ښځه هغه دی چې خلک دار هر ځایونه ویډیوګانې ګوري پکې مزه کوي نو تاسو هم خپله همکاري وکړئ ګورو چې دغه ویډیو څنګه راځي دې کې ستاسو خوښ پېښې ورو به بیا نورې ویډیوګانې ورته وراچو دغه اوله ویډیو ګورو چې څه کېږي چې څنګه راځي خلک خوښوي نه خوښوي او بار لگی یہ مڑا دسمبر کی دسے ہوا تم نہ خیستہ ہوا فریش ایئر چکر پکے پارک تو سڑے لا شل تو گزر سی ڈیر خیستہ موسم ہے ماشاء اللہ الحمد للہ
ان شاء الله تاسو به وړي وړي ویډیوګانې در لوډ کوم چې وګورو چې دا څنګه ستاسو خوښیږي او کنه. الله پامان.